د خپلواکۍ جشن د وطني مینې احساس لمانځنه ده. نو راځئ د لمر تلویزیون سره د خپلواکۍ دا ورځ ښه په خوشحالۍ ولمانځئ. ستاسو لپاره ځانګړي خپرونه لرو چې په دې خپرونه کې له موږ سره ګډون کوي سیاسي پوهان، هنرمندان، ښوونکي، ادیبان، محصلین، امنیتي ځواکونه او ورزشي لوبغاړي. د شنبې په ورځ ماسخوتن 8 بجې په ژوندۍ بڼه د لمر تلویزیون نه خپرونه وطنه موري زمون.